او اوس به د درنو دوستانو یا لیدونکو پوښتنو ته لاړ شو چې له والي صاحب څخه څه ډول پوښتنې لري. په پیل کې زموږ یو هیوادوال له والي صاحب څخه داسې یوه پوښتنه لري. زما د والي صاحب څخه یوه پوښتنه ده. د خوست او ګردۍ د سړک د کرکولو کار پیل شوی دی، که راته ووایاست چې تر اوسه پورې څومره کار شوی او څه وخت به دغه کار پای ته ورسیږي؟ دغه سړک چې 3 کیلومتره اوږدوالی لري، دا له هندي کمپنۍ سره یې قرارداد شوی دی. 8 میلیونه ډالره به په دې باندې مصرف راځي. دا سړک څو ځلې شاته وغورځېدو، خو اوس الحمدلله شروع شوی دی او دا به په 2009 کال کې د اکتوبر په اخیر کې تکمیلیږي. ټوله دوره د دې 18 میاشتې ده او د دې سروې هم ختمه شوې ده. د هغه کوم د ماینینګ چې دی ورته وایي چې ماینونه باید د شاوخوا نه پاک شي، هغه هم ختم شوي دي. سرک په سخت ژمی هم چې راروان دی، دا به پوخ نه وي، خو د واورو نه به پاک ساتل کیږي. هغه کوم زور ځایونه دا به ډکیږي. خپله د قیر پروسه زیات وخت نه نیسي. زیات وخت دی چې نیسي هغه د دې سرک تاداب جوړول دي، د څنګونو دیوالونه جوړول دي، د ویالو جوړول دي. خپله د قیر په دې خاطر چې دا به البته یوه تخنیکي مسله وي، خپله د قیر پروسه به په اخیرو 3-4 میاشتو کې په ډیر ګړندیتوب سره سرته ورسیږي. نو زمونږ خوست میشتې به راتلونکي 14 یا 15 میاشتې نورې هم د سرک له ستونزې سره مخامخ وي. زمونږ یو بل ښاري له والي صاحب څخه پوښتنه کوي یا وایي چې د والي صاحب څخه دغه یو سوال لرم. څه مهال وړاندې د ښوونې او روزنې وزیر په خوست کې 4 ښوونځي پرانستل او د 43 نورو ښوونځیو ژمنه یې وکړه. آیا دا په دې معنا نه ده چې نظر د کیفیت ته کیمیت ته ډیر پام اړول کیږي؟ زه باید ووایم چې په تیر کال کې په خوست کې 3 مکتبونه جوړ شوي دي. په دې کې 350 مکتبونه د خوست د پیاټي لخوا نه او 10 مکتبونه د وزارت لخوا نه جوړ شوي دي. یا کار باندې روان دي. پیاټي ټول تکمیل شوي دي خو د وزارت باندې کار روان دی. مکتبونه د مکتبو مسله هم د معلم مسله په یو شپه باندې نه حل کیږي. د معلم جوړولو یا د معلم تربیه دا یو وخت ضرورت لري، دا یو پروسه ده او دا په افغانستان کې مونږ د افغانستان په سطح یو جهاد ته ضرورت لرو، ترڅو وکولای شو داسې معلمین تربیه کړو چې هغه زموږ راتلونکي نسلونو د ښې تربیې زمینه وګرځي. اوسني هم ټول ښه استادان دي، خو په تخنیکي لحاظ سره یا مسلکي لحاظ سره باید نیمګړتیاوې لري او دا وخت ضرورت لري. په خوست کې مونږ دې ته ضرورت لرو چې یا په افغانستان کې چې ماشوم د لمر نه راولاړ کړو، د خیمې نه راولاړ کړو، په یو پاخه تعمیر کې کینو. مونږ دې ته ضرورت لرو چې هر ماشوم ته مکتب کتاب ورسو. مونږ هر ماشوم ته ضرورت لرو چې توره تخته ورته ولرو. مونږ هر سنف کې ضرورت لرو چې تباشیر ولرو. دا زموږ حساب کمیت باندې فشار اچول نه دي. زموږ یو بل هیوادوال داسې پوښتنه لري. د والي صاحب محترم نه یو سوال لرم چې په دې وروستیو کې تاسو د متحده ایالاتو ته سفر درلود، که د خپل سفر په اړه څه معلومات راکړئ؟ بلې، هو، دا سفر مونږ په دې سفر کې د افغانستان 8 والیانو برخه لرله او دا سفر د هغه پروګرام یو برخه وه کوم چې په امریکا کې دغه 2 لسیزې جریان لري چې دوی په نامه د انټرنیشنل ویزټ پروګرام اخته وایي. خو په دې سفر کې د دې څنګ سره چې مونږ امریکا ووینو، د امریکا له اداري نظام نه ځان خبر کو، د هغې بعضې پانتونونه دي چې د زراعت په حصه کې مستقیماً کار کوي او هغوی ته د زراعت د دهقانانو پانتون وایي. یعنی دا پانتون چې کله جوړ شوی دی، دوی په صنف کې نه دي کینیسي، دوی تللي دي په مزرو کې د خلکو سره کار کړی، محصلینو استادانو یي. نو هغه ته د دهقانانو پانتونونه وایي. مونږ غوته چې دا هم ووینو چې څنګه وکولی شلو دي تجربونه په افغانستان کې استفاده وکړو. ولی مونږ د دې سفر په جریان کې په واشنگټن کې وکولای شوای چې د افغانستان د خلکو، د افغانستان د حکومت اواز هغه چاته هم ورسو کوم چې زموږ ته د علاقې وړ ول. مونږ د دې سفر په دوران کې له مختلفو چارواکو سره ولیدل او په دې لیدنو کې خپل کوم نظر چې درلود، خپل کوم رایه چې لرله، هغه په ډیرو واضح الفاظو باندې دوی ته وویل. تقریبا په دې کې مهم شپږ ټکي ول چې مونږ ولسمشر، د خارجه چارو وزیر سره، د وزارت دفاع له معاون سره، له 4 سناتورانو سره او له 4 چارواکو سره چې مونږ په دې واشنگټن کې ول، له هغې ته هم دغه نقاط ورسول، له هغې ته هم خپل کوم نظر چې و هغه هم ورته
ورته وړاندې کوو ته چې افغانان داسې فکر کوي چې باید داسې وشي. زموږ یو بل ورور له والي صاحب څخه بیا داسې پوښتنه کوي. د والي صاحب نه یو پوښتنه لرم، دې وختو کې طالبانو سره خبرې روانې دي، آیا والي صاحب دا خبرې امکان لري؟ که امکان لري څه به وي؟ موږ هر هغه ابتکار ته، هر هغه عمل ته چې په افغانستان کې د سولې په راوستلو کې مثبت واقع کیدای شي، موږ ورته په دقت په سترګه ګورو. متاسفانه موږ د امریکا په سفر کې هم همدې خبره له چارواکو سره وکړه چې د افغانستان مسله د افغانستان داخلي مسله نه ده، د افغانستان ستونزه د افغانستان داخلي ستونزه نه ده. د افغانستان ستونزه باید د منطقې په سطح باندې، حتی د جهان په سطح باندې دې ته د حل لارې پیدا شي. زموږ دا مشکل داسې یو مشکل نه ده چې یو قوم یا یو منطقه غواړي چې خود مختاري ترلاسه کړي، یا وایي چې ماته حق نه راکول کېږي نو ټوپک یې ور اخیستی وي. دا هغه مسله ده چې د باندې نه په موږ باندې تعمیل کېږي. اساسي قانون زموږ هر چا ته سیاسي مخالفت حق ورکوي. هر څوک کولای شي چې مظاهره وکړي، هر څوک کولای شي چې خلک ځان باندې راټول کړي، په راتلونکي انتخاباتو کې حکومت وګټي او هغه د خلکو په خوښه باندې حکومت جوړ کړي. که چېرته دا حکومت د خلکو خوښه نه وي نو دوی د خلکو ته مراجعه وکړي او رایې دې وګټي او هماغه حکومت دې جوړ کړي، نو بیا وینه تویولو ته، ورور وژنې ته، د مکتبو سوځلو ته ضرورت نه پیدا کیږي. هیڅوک هم په افغانستان کې له دې نه دي مستثنا شوي، مګم هغه څوک چې لاس یې د خلکو په وینو ککړ وي چې هغه په سیاسي پروسه کې برخه وانه خلي. مولي صاحب، له تاسو څخه یوه یوه دنیا مننه. تاسو نه هم مننه، خوشحاله اوسي. قدرمنو او درنو لیدونکو، دا زموږ اوسنۍ مخامخ له خلکو او یا روبرو با مردم خبرونه چې ستاسو درانه خدمت ته مو وړاندې کړم. تر راتلونکي خبرونې پورې چې بیا هم انشاءالله له نوي علمي مسره ستاسو درانه چوپړ تازه ریږو، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارو. خوشحاله او بریالي اوسئ.